بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو زم زمرد بنره پروګرام دی د میډل ایست میلمانو. پروګرام میډل ایست میلمانو کې تاسو ته پته زموږ کوشش دا وي چې هر هفته تاسو په وړاندې هغه زموږ د ولس مشران چې یا هغه کاروباري خلک چې هغې د خبرو نه د هغوی د تجربې نه زموږ کتونکو ته معلومات ځي. همدغه شان موږ کوشش دا هم کوو چې ډاکټران صاحبان مو ستاسو په وړاندې راولو. وخت په وخت زموږ کوشش دا چې بین الملل پاکستانیانو ته موږ د هغوی د صحت حوالې سره د حفاظت حوالې سره معلومات ورکړو. دې نه علاوه متحد عرب امارات کې چې کوم هلې ځلې کیږي هغې حوالې سره کله چې د متحد عرب امارات قومي ورځ راځي چې کوم ته جشن یوم الاتحاد وایي، نو د اول نومبر نه دا سیلیبریشن شروع شي او بیا چلیږي د دسمبر میاشت هم پوره چلیږي. نو که د متحد عرب امارات لوکل دا خوشحالي مانځي، د دې سره سره چې کوم خارجي څومره دلته قومونه اوسیږي نو هغوی هم دا خوشحالي، ځکه چې متحد عرب امارات ډېرو قومونو ته په خپله ژولۍ کې ځای ورکړی دی، مینې ورکړې ده او د دې چې په لوکلو په خارجو کې هغوی فرق نه دی کړی، دا بالکل سیم ګڼي او ډېره مینه ورکوي. نو همدغه وجه چې خلک د دوی دا ورځ د خپلو ملکونو چې کوم د خوشحالۍ ورځ د هغې په شانتې دا هم مانځي. نو په 2 دسمبر باندې را روانه ده د متحد عرب امارات 52مه دې ته ویلی شي جشن یوم الاتحاد. نو هغې حوالې سره پروګرامونه روان دي. نننۍ زموږ خپرونه کې به تاسو ته معلومات درکوو. د میلمنو د پیژنګلو نه مخکې به زه تاسو ته دا ویم چې د پولیو مهم یو ځل بیا شروع دی د پاکستان په 3 صوبو کې، بلوچستان، پنجاب او سند. د 3 صوبو کې دا شروع دی. د دې نه وړاندې خیبر پختونخوا کې ختم شو. د 27 نومبر نه شروع دی او د 3 دسمبر سنډې پورې به دا مهم چلیږي. زموږ او ستاسو کور کور ته به دروازې له به د پولیو ورکرز راځي چې زموږ ستاسو بچو ته چې د کم عمر د 5 سال یا د 5 سال نه کم دي هغوی ته د پولیو 2 قطرې ورکړي. نو دا واده به کوو چې موږ به خپل بچي دغه د پولیو ورکر چې راشي هغوی ته به راوباسو، د پولیو د 2 قطرې به ورکوو، ځکه چې د پولیو هیڅ قسمه علاج نشته. د پولیو وایرس چې دی دا لا علاج دی. د دې علاج چې دی صرف او صرف دا 2 ډراپس دي چې هغه د ویکسین دا تاسو بچو ته ورکوئ. الله پاک په د ټول عمر د معذورۍ نه بچ کوي. نو دا کمپین روان دی د 3 دسمبر پورې به دا جاري وي. نو موږ او تاسو به دا فیصله کوو که موږ غواړو چې سبا له زموږ بچي په خپلو خپو وګرځي، نو نن به دا فیصله کوو چې هغوی ته به د پولیو ډراپس ورکوو. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم پشتو اور اردو دونوں زبانوں میں ہم انشاءاللہ بات کریں گے. جس طرح میں نے ذکر کیا کہ 2 دسمبر متحد عرب امارات جن کا 52واں یوم الاتحاد، تو اسی حوالے سے مختلف کمیونٹی نے مختلف اچھے پروگرام کمیونٹی کے، اور میں ہمارے پاکستان چاروں صوبوں کے کلچرل آپ کو ملے گا. تو ایک پروگرام دبئی میں اور ایک ابوظہبی میں. دبئی والے پروگرام کے جو آرگنائزر ہیں وہ کراچی سے تعلق رکھتے ہیں، حسان نظامی صاحب. ان کو ہم نے زحمت دی ہے. حسان صاحب ویلکم ہمارے پروگرام میں. آپ آئے اپنے ٹائم نکال کے، بہت بہت شکریہ. آپ کا شکریہ سر، آپ نے اتنا ہمیں ٹائم دیا اپنا اور اتنے اچھے پروگرام میں آپ نے ہمیں زحمت دی. تھینک یو ویری مچ سر. جی نظامی صاحب بات کریں گے انشاءاللہ آپ کے جو میوزیکل شو یہ ہے تقریباً 10 دسمبر، اس حوالے سے بات کریں گے. لیکن ایک اور گیسٹ ہمارے، اور وہ ان کو کہتے ہیں خیبر ٹیلی ویژن کا دلہا کہہ سکتے ہیں جی، ٹھیک کسی نہ کسی پروگرام میں آ کے. اور ہمارے شہاب الدین شہاب صاحب، ان کے حوالے سے ناظرین کو ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ شہاب صاحب ایک تو ہمارے وہ شاعر، جب آپ کسی مشاعرے میں جاتے تو رات 2 بجے تک وہ چلتا ہے. وہ کہتا ہے ایک اور کلام، اور مطلب جو بھی آ کے تو ان کو موقع دے دیتے ہیں. لیکن شاہ صاحب وہ شاعر ہے، اب ہے تو بزنس مین لیکن شوقیہ، مطلب وہ شاعر بھی ہیں، لیکن وہ شاعر کہ وہ اپنے ملک، اپنی دھرتی کے لیے، اپنے ہمارے سیکیورٹی اداروں کے لیے، ہمارے ملک کی حفاظت کے لیے، ان کے لیے ملی نغمے لکھتے ہیں. جب بھی کوئی بھی موقع ہو ہمارے پاکستان کا 23 مارچ، 14 اگست یا متحد عرب امارات کا یوم الاتحاد، تو شہاب صاحب کچھ نہ کچھ لکھتے بھی ہیں، ان کو تحفے کے طور پر دے رہے تھے. تو شہاب صاحب آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. بڑی مہربانی سر.
اور خیبر مڈل ایسٹ ABT چینلز آپ لوگوں کا شکریہ. جتنی آپ نے ہماری تعریف کی میرے خیال میں اس سے دگنی تعریف آپ کے چینل کی ہونی چاہیے کہ اس پروگرام میں آپ لوگ برابر کے شریک ہو اور بھرپور آپ لوگوں نے چاہے وہ ڈاکومنٹری بنانے میں ہے, گانا بنانے میں, آپ کے سٹاف نے اور آپ نے اور آپ کے جو مینجمنٹ ہے پوری بھرپور آپ لوگوں نے ساتھ دیا ہے. اور میرے خیال میں آپ لوگوں نے ہم سے زیادہ حب الوطنی اور امارات سے محبت کا ثبوت دیا ہے, تو تھینک یو ویری مچ. کریں گے اس پہ بات انشاءاللہ. کتم کو زمنگ سرا ډاکټر صاحب منگ بلنه ورکړې دا واغه په دې غرض باندې زمنگ ډیر خلک دا وایي زه به دا وایم چې لکه ځان پیسه بچت کوي که لږ ډیر بیمار نو د فارمیسي نه به ټیبلیټس راوالي هغه به ځي نه چې چېرته ډاکټر سره میلاو شي هسپتال ته لاړ شي پیسې بچت کوي اخر کې داسې بیمار شي چې کمې بچت کړي هغه ته بیا په یو ځای لاړې شي. د موږ ډاکټر محمد عاصم ته خبر بلنه ورکړې ده چې دوی موږ ته د دې حوالې سره به هم خبرې کوي او دا د پولیو مهم روان دی نو دې حوالې سره به هم دا کوي. ډاکټر صاحب تاسو ته په خیر راغلی. خدای وبخښه, ډېره مهرباني زمرود صاحب چې تاسو موږ ته انویټیشن راکړه, ټایم راکړه دلته کې. ټول ناول خو به زه خپل شارټ شان تعارف وکړم. ډاکټر عاصم نوم مې دی, د شنګلې پورن سره تعلق ساتم او د کیمس کوهارټ ګریجویټ یم او اوس دلته کې القاسمی هاسپټل کې ایز ا ایمرجنسي فزیشن کار کوم شارجه کې. جی او نو تاسو د پولیو حوالې سره خبره وکړه, د هغې دپاره به زه داسې شارټ شانته کې دا خبره وکړم چې زموږ په پښتنو کې یو میت شانته کې دی, یو غلط کنسپشن دی چې مطلب دا قطرې غورځول نه دي په کار ماشومانو ته دو به بیا بچي نه کېږي, دا به نه کېږي. نو دا په ټول دنیا کې دا پروګرام روان دی او میجارټي کم ممالک چې دي نو پای کې د دې اریډیکیشن شی دی دا بالکل ختم دی, خو صرف پاکستان دی, افغانستان دی, دا یو څو ملکونه دي کوم چې ډیولپینګ کنټریز دي, په هغې کې د دې لا سټل دا ایگزسټ دی. نو زه به ټولو کتونکو ته دا وایم چې خپل ماشومان که تاسو غواړئ چې دوی د دغه نه بچ شي, د فالج نه او دغه مستقل مازورۍ نه, نو دوی د خپل ماشومانو ته لازمي د پولیو قطرې اچوي. جی شهاب صاحب زه مکه د دې پروګرام د موضوع طرف ته چې دا نه مخکې یو میسج تاسو هم ورکوئ د پښتنو زمرونو ته د دې پولیو حوالې سره. زمرد صاحب څنګه چې ډاکټر صاحب خبره وکړه د میت, نو ما سوچ کولو چې که دا میت رښتیا وی نو پښتونخوا کې به اوس ځکه چې دا پولیو قطرې خو چې موږ ماشومانو د هغه وخت نه روانې اوس په کار وه چې پښتونخوا کې ځوانان بیا نور پیدایش نه کېدله, خو لکه که دې ته پښتانه سوچ وکړي یا د سند خلک یا د پنجاب خلک, نو دا میت چې دی دا غلط دی. او زه وایم چې دا سنت هم دی اسلامی طور باندې چې تاسو ته علما د دین څخه خبره کوي منل پکاري. بالکل د صحت متعلق زه وایم چې څه چې ډاکټر تاسو ته موږ ته څه وایي دا سنت د نبي دی چې هغې باندې عمل کول پکار دی. نو پاکستان کې د ډاکټر صاحب غوندې په زرګونو ډاکټران دا میسیجونه ورکوي چې یاره دا صحت دپاره ضروري دی, بیا ستاسو غوندې جرنلسټان چې هغه د دې نه خبر دي او په دې باندې معلومات حاصلوي. نو پکار دا ده چې زمونږ قوم او زمونږ خلک د ډاکټرانو خبره واوري او هغه چې نه اوري د هغې ګناه هم د اسلامي طور باندې چې ډاکټر صاحب مونږ ته څه وایي د صحت متعلق پکار ده چې مونږ په هغه باندې عمل وکړو, د پولیو قطرې خپل ماشومانو له ورکړو. جی تو حسان نظامی صاحب صبح سندھ میں بھی یہ مہم شروع ہے اور 27 نومبر سے 3 دسمبر تک بعض ہمارے لوگ ہیں وہ یہی شک کرتے ہیں. ابھی شاہ صاحب نے کہا کہ اگر یہ شک حقیقت ہے تو خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ بچے پیدائش ہوتے, اور تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ زیادہ تر ہمارے یہ نہیں کہ خیبر پختونخوا, ہمارے پاکستان کے بلوچستان اور سندھ کے وہ دیہاتی علاقوں میں ہر جگہ پہ یہ شک ہے کہ نہیں یہ خطرناک ہے اور کوئی اس طرح کی بات. جیسے شاہ بھائی نے ابھی اور ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ جیسے لوگوں کے ذہنوں میں کوئی چیز اگر بیٹھ جاتی ہے اور اگر ایک مت شروع دن سے ان کے ذہنوں میں کسی نے بٹھا دی تو وہ کبھی بھی نہیں نکلتی. ایکچولی ایجوکیشن کا مین فقدان ہے. لوگوں کو یہ میسج, میں اس بات پہ آپ کو لائک آپ کی جو خدمات ہیں خیبر ٹی وی کی, جس طرح سے آپ لوگ پروموٹ کر رہے ہیں اور جس طرح سے آپ لوگ ایجوکیٹ کر رہے ہیں لوگوں کو, جس طرح سے لوگوں کو بتا رہے ہیں پولیو مہم کے بارے میں, یہ آپ کو بہت اس کا خراج تحسین. اور اس موضوع کو اگر آپ دیکھیں کہ لوگوں کو قطرے پلانے کے لیے پیسے نہیں خرچ کرنے پڑ رہے, ان کے گھروں تک لوگ پہنچ رہے ہیں. اور آپ نے ایسے واقعات دیکھے ہوں گے کہ لوگ آتے ہیں وہاں پر
پولیو مہم کے جو لوگ ہوتے ہیں, جو والنٹیئرز ہوتے ہیں, وہ جاتے ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے بدسلوکی کی جاتی ہے, لڑائی جھگڑا اور پھر تکلیف, بد اخلاقی. تو یہ چیزیں جو ہے ہمیں ٹی وی کے تاثر کے تھرو اور کچھ اپنے سوشل میڈیا کے تھرو ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور 5 سال اور 5 سال کے نیچے جو عمر کے بچے ہیں ان کو خطرے ضرور پلائیں, جی, کیونکہ اسی سے ہی علاج ہے, اس کے علاوہ اور کوئی علاج نہیں. اور اگر ان ایج میں نہیں پلایا جاتا تو پھر زندگی بھر کی معذوری بھی ہے. جی بالکل, بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. اب کیا کرے کہ شروع ابوظہبی سے کر دے یا دبئی سے؟ ابوظہبی ہمارا کیپٹل ہے سر, کیپٹل ہے, وہاں کے لوگ بھی وی آئی پی ہیں. کوئی بھی اگر ابوظہبی نمبر والی گاڑی دبئی میں آپ کو راستہ بھی نہ دے, آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, ہارن بھی نہیں بجا سکتے, اور اگر وہ ہارن بجا رہے تو اب گاڑی سائڈ پہ, کیونکہ یہ کیپٹل والے سر. تو بابا زید کا شہر ہے, بابا زید پیپر رکھنے کا انداز بھی کوئی ڈیفرنٹ ہے. کیا بات ہے, نہیں سر وہ تو الگ مالکان لوگ ہیں. تو شاہ بھائی دار آتا ہوا اجازت دے میں پشتوں میں کر دوں بات. بالکل سر. تو یہ ہے کہ ان کے شو میں تو پاکستانی, ہمارے افغانی, پختون, بلکہ انڈین فیملیز جو ہے وہ بھی رحیم شاہ کے وہ فین ہے, وہ آئیں گے. تو شاہ سے سوائے کم دا ستاسو شو روانہ دا اور کنه اردو کو نم خبر دا چې څنګه تاسو خو 9 دسمبر دی او دا زبا پښتو چې کوم کتون کې د خبر پر شیشه باندې خپل پښتنو وروڼله. جی جی, پښتو کې میسج ورکم چې بیسیکلی دا مونږ د څنګه چې تاسو د عید الوطنی مونږ مانځو د پاکستان او د اهل پاکستان طرف نه د امارات سره یو هر کال چې مونږ کوو نو دې ځل باندې مونږ زمونږ سفیر صاحب او سفارتخانه چې کوم افسران دي یا نمائندگان دي او د ابوظہبی چې کوم کمیونټي د پاکستانی کمیونټي او د پاکستان چې کوم میډیا د چاغي قیادت په دې پروګرام کې تاسو خبر میډل ایسٹ کوي د مونږ یو دا وکړه چې یار دې ځل به مونږ امارات متحده عرب امارات چې کوم پاکستان کې جاری انویسټمنټ دی یا کوم د دوستۍ یو نوې دور دی, نو په دې باندې دا منځلو د پاره مونږ یو سوچ وکړو چې یو به ډاکومنټري جوړو د امارات په یو بریف هیستوري, مختصره غونډه هیستوري دا هغه کې او د پاکستان او د امارات په تعلقاتو باندې رڼا ده. جی جی بالکل. او بل د رحیم شاه په ډېر خوږ اواز کې یو ترانه ده چې د پاکستان او د امارات د دوستۍ متعلق هغه کې خبرې دي. نو هغې سره موږ دا سوچ وکړو چې خلکو د انټرټینمنټ دپاره رحیم شاه ډېر وخت چې راغلی هم نه دی او د کې پی کې زه وایم چې اوس هم په سینګرانو کې یو ډېر ښه نیشنل سینګر دی زموږ د واحد د کې پی کې بالکل داسې سینګر دی چې هغه موږ قومي سینګر دی. زموږ باقي سینګران چې دي علاقایي دي ډېر ښه سینګران دي, خو په قومي سطح باندې موږ کې پی کې اوس هم رحیم شاه یو لیجنډ دی. نو مونږ وایو چې هغه راوغواړو, هغه دغانه خپلو مینوالو ته په خپله وړاندې کړي, پرفارم یې کړي او د هغې سره سره د خپل میوزیکل یو کانسرټ داسې چې هغې کې ستاسو ډېره ډېره مهرباني چې کوم نور مقامي فنکاران دي هغې کې تاسو زموږ ملاتړ وکړو نو دا به ډېره ښه شوی, ښه انټرټینمنټ دی. نو زه وایم چې ټول پښتانه هغې کې د پنجاب خلک هم ډېر زیاته حصه اخلي, ځکه چې دا یو قومي کار دی, صرف د پښتنو نه دی, دا د پاکستان کار دی. هغې کې پنجاب, سند, بلوچستان, کشمیر, ګلګت. زه ډېر خوشحاله شم چې تا د ګلګت یو نماینده د دوبۍ په شو کې متعارف کو, ما هغه ته دعوت هم ورکړو چې تا زمرد صاحب سره ابوظبي ته هم راشه. نو پکار دا چې موږ ټول پاکستان نمایندګي ده دی کې او ټول خپل پښتانه, پنجاب, سند, بلوچستان خلک په دې کې یعنی ډېره زیاته په جذبې سره حصه واخلو او متحده عرب امارات ته چې کوم زما یو سلوګن دی یا یو آئیډیا ده, مونږ دا دوسرا گھر نه دی, بار بار زویم یہ امارات ہے گھر اپنا جیسا ہے پاکستان میرا. ځکه چې دې ملک کې زمونږ اکثر د ژوند 90% حصہ دلته ده او 10% پوچټیز په کال کې یو میاشت. نو پاکستان خدا مونږ سوچ نشو کولی چې هغې له مونږ دویم کور وایي, ځکه چې دا زمونږ پہچان دی. خو دې ملک ته زه دویم کور نه ویم, دا زما همداسې کور دی لکه پاکستان. نو تا هم دا خبره وکړه, زمرد صاحب هم په دې متفق دی چې یہ امارات ہے گھر اپنا جیسا ہے پاکستان میرا. او د دې قومي ورځې مین سلوګن هم زمونږ دا دی. نو زه وایم چې ټول راځئ په دې کې شرکت وکړي, چې کوم د شارجې د اجمان خلک دي د دوبۍ کې نظامي صاحب سره مرسته وکړي او په دې پروګرام کې د شرکت وکړي, یا د رسول خیمې خلک دي, یا د فجیرې خلک دي,
چې کوم د الین او د ابوظبي خلک دي هغې ته به مونږ هلته ویلکم وایو په ابوظبي کې انشاءالله. ډېر زبردست، ډېر زبردست. ابوظبی کے حوالے سے تو شہاب صاحب نے بڑی زبردست بات، جو مجھے بھی نہیں پتہ تھا وہ بھی شامل، اس میں ایک سانگ اسپیشلی یو اے کے لیے تیار کیا ہے وہ بھی شامل ہے، ڈاکیومنٹری ہے وہ پاکستان یو اے کی دوستی کے حوالے سے ہے، اور دوستی تو ہے ماشاءاللہ ہماری، اسی حوالے سے. باقی رحیم شاہ اور نازیہ امین محمد اور ایک وہ سرائکی سنگر وہ بھی شامل ہے یا سونیا خان جی وہ بھی ہے نا، سونیا خان پنجاب سے ہم ہمارے لاہور سے گلگت بلتستان کے لیے جو وہ ہے راشد اقبال وہ بھی شامل ہے. اور نازیہ امین محمد جو ہے اس نے تو میرے خیال میں کوئی 31-32 زبانوں میں گانے گائے ہیں جی. لیکن ہم نے تقسیم ایسے کیا نا کہ رحیم شاہ جو مین سنگر ہے KPK سے، نازیہ امین کراچی سندھ کو پریزنٹ کر رہی ہے، سومیا خان جو ہے لاہور پنجاب کو پریزنٹ کر رہی ہے، راشد اقبال گلگت، رحیم شاہ افغانستان کے پٹھانوں کو بلوچستان اور KPK کو پریزنٹ کر رہا ہے، اور سومیا خان پنجاب کو، نازیہ امین کراچی اور سندھ کو، اور گلگت بلتستان کو راشد بھائی پریزنٹ کریں گے. تو ہم نے گلدستہ بنایا کہ پورے پاکستان کی نمائندگیوں کو یہ تاثر نہ ملے کہ یہ پنجاب کا یا پڑھ نہیں، یہ پاکستان کا پروگرام. یہ کرتے ہیں کہ ابوظبی کے لیے ایک پرومو بنایا ہے، تو پہلے وہ کر دیں کیونکہ اس نے باتیں بھی بڑی زبردست کیا، تو پرومو بھی زبردست. تو پھر آپ کے باتوں کے بعد ہم دبئی والا پرومو، وہ ان سے بھی مقابلے میں ان سے وہ بھی آپ لوگوں کا اپنا ہے نا. کتن کو ابوظبی چې کومه شو را روانه ده مس کوی بینه ډیره زبردسته شو ده، او ځای چې کوم دی هغه ډیر د کلاس ځای دی، هغه به تاسو په دې پرومو کې وګورئ. نو راځئ دا پرومو ګورو او بیا ستاسو سره ملاویږو. متحدہ عرب امارات کے 52ویں یوم اتحاد کے موقع پر 9 دسمبر کو ہونے جا رہا ہے جشن یوم الاتحاد. الجاہلی تھیٹر، ارتھ ہوٹل ابوظبی، K2، خیبر مڈل ایسٹ ٹی وی اور مصباح ایونٹ مینجمنٹ لا رہے ہیں اپنے ناظرین کے لیے پاکستان کی خوبصورت ثقافتی اور علاقائی موسیقی. اس گرینڈ ایونٹ کی کمپیئرنگ کا صحرا جاتا ہے خیبر نیٹ ورک کے مشہور و معروف اینکر جناب عارف قاضی کو، جن کا ساتھ دیں گی ہماری ہوسٹ رضیہ سلطان. اس شام کو 4 چاند لگانے اپنی مسحور کن آواز کے ساتھ سٹیج پرفارمنس ہوگی رحیم شاہ، نازیہ امین محمد اور سومیا خان کی. So mark your calendars, join us at December 9. Your presence completes the canvas. جی ناظرین کتن کو تاسو کے تلا ډیره زبردست تیار شو دا، یہ ہے ابوظبی کے لیے. کیا بات، مقابلہ بھی شروع ہے، دبئی کا بھی بات یوم الاتحاد ہے تو دوستی کا پیغام ہے. دبئی اور ابوظبی پرومو، یہ تو مونتو کو تاؤ دے دے کہ میں ابوظبی سے ہوں، لیکن دبئی والے بھی کسی سے کم نہیں ہے. تو یہ ہے کہ ابھی چاہے آئے ہیں تو اپنی مرضی کے، اگر آپ کیا کریں. بابر آ جائیے، ایشو نہیں ہے، پروگرام کے دوران لائیو شو ہے، ڈال دے ایک ایک. ہاں ریڈی ہے وہ دبئی والا. یار وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کا جواب پتھر سے. تو کتن کو زما سره دبئی کې چې کم حسان نظامی سے کم د پروگرام ارینجمنٹ کړی دی، هغه پاکستان ایسوسییشن دبئی کې، پاکستان ایڈیټوریم کې، هغه کې چې کم سنگرز من هغه ته موقع ته ورکړی دا، نو دې باندې مې یو پرومو تیار کړی دا. ما خو لا خپل نه ده کتلې، روپ منګل تیار کړی دا، خو راځئ چې وایي ګورو. جشن یوم الاتحاد، ایک شام اتحاد کے نام. متحدہ عرب امارات کے 52ویں یوم اتحاد پر پاکستان آڈیٹوریم پاکستان ایسوسییشن دبئی میں 10 دسمبر کو منعقد ہونے جا رہا ہے ایک جشن. اس جشن کی شام کو خیبر مڈل ایسٹ ٹی وی، K2 ٹی وی
اور الدوحہ گروپ مل کر اپنے ناظرین کے ساتھ جشن اتحاد منائیں گے، جس میں شامل ہوں گے پاکستان کی خوبصورت ثقافتی اور علاقائی موسیقی کے رنگ۔ اس گرینڈ ایونٹ پر سٹیج سنبھالتے نظر آئیں گے خیبر نیٹ ورک کے مشہور و معروف اور پسندیدہ اینکر عارف قاضی، اور ان کا ساتھ دیں گی ہوسٹ رضیہ سلطان۔ سٹیج پر اپنی آواز کا جادو جگاتے نظر آئیں گے رحیم شاہ۔ دانے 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 وطانے دانے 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 وطانے دانے کدر تراش لونگ ناو زڑ مازی گرد نازیہ امین محمد، کیس آریان، رازا زماد زڑا دنیا جوڑشا زم لیلا جوڑشا اور راشد اقبال۔ A beautiful evening of unity, culture, celebration along with melodious voices awaits you. So join us at December 10, Pakistan Association Dubai, Oud Mehta, Dubai. جی کتن کو تاسو دویم پرومو کتا کمچی پاکستان ایسوسیشن دبئی کے روانہ دا آغا دا الدوحہ گروپ حسان نظامی سے او خیبر ٹی وی سره ملګری دی ډیر زبردست او ان شاء الله تاسو به خوند ترلاسه کوئ 10 دسمبر یاد ساتئ دبئی او 9 دسمبر چې دی هغه ابوظبي جی کتن کو یو ځل بیا هر کله ما پروګرام د میډل ایسټ ملمانو روان دي د خیبر میډل ایسټ ټلویزیون دبئی سټوډیو نه لایو تاسو پروګرام ګورئ ملمانه زموږ سره ناست دي ډاکټر محمد عاصم صاحب ناست دی، شهاب الدین شهاب صاحب ناست دی او حسان نظامی صاحب زموږ سره ناست دی پروګرام تاسو ګورئ تو حسان نظامی صاحب میں چاہتا ہوں کہ آپ دبئی پہ بات کر دیں، پھر ہم جائیں گے ڈاکٹر صاحب کے پاس۔ دبئی پاکستان ایسوسیشن میں 10 کو یہ شو ہے اور میرے خیال میں کچھ 7 بجے کے آس پاس جو ہے 7 سے اسٹارٹ کریں گے ہم۔ ہاں تو لوگ گیٹ اوپن 6 بجے اوپن تاکہ اگر لوگ آنا چاہے تو 6 بجے پہنچ سکے۔ پاکستان ایسوسیشن مشہور جگہ ہے، جی بالکل، اود مہتا پہ، اور دبئی میں رہنے والے لوگوں کے لیے آسان ہے اور سب جانتے بھی ہیں اس جگہ کو۔ جی اور دبئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ شارجہ، عجمان، راس الخیمہ تک لوگ جو ہیں ایزیلی جو ہے اس کو اپروچ کرتے ہیں۔ اور پاکستان آڈیٹوریم ہے، اس کی اتحاد جو ہے ہمارا اور یو ای کا، پاکستان اور یو ای کا، وہ ایک دوستی کا پیغام بھی ہے۔ جی جی اسی لیے ہم نے جو یوم الاتحاد ہے جی جی اس کو ہم نے پاکستان آڈیٹوریم میں ہی رکھا ہے، بالکل، تاکہ پاکستان اور وہ ایک ساتھ جڑے رہیں۔ جڑے رہے بالکل۔ دوسری چیز جو ابھی بات ہو رہی تھی رحیم شاہ کی، اور ماشاءاللہ ہمارے پاس جو گلدستہ ہے وہ پورا سجا ہوا ہے، ہاں ہاں، ہر علاقے کی زبان کے جو موسیقی ہے اس کو پریزنٹ کریں گے۔ جو رحیم شاہ ہے وہ حالانکہ ابھی ٹیگڈ ہوتے ہیں وہ پشاور اور کے پی کے لیے، لیکن میں آپ کو بتاتا رہا ہوں، شاید آپ لوگوں کے علم میں بھی ہو، ان کی پیدائش ہے کراچی کی، ان کا گھر بھی کراچی میں ہے، تو وہ تو کراچی سے بالکل، اور ان کی شہرت بھی جو ہے نا وہ بھی دیتا ہے، وہ بیسیکلی ہے کراچی کا۔ صحیح کہہ رہے ہیں، میں نے آپ کو کہا کے پی کے بیس ایک نیشنل لیجنڈ ہے، بے شک وہ پورے پاکستان کا وہ رہتا ہے کراچی میں، گھرائی ہے نظامی صاحب کا۔ وہ ایکچولی ہمارا تو شہر ہے، اور کراچی میں آپ کو پتہ ہے کہ کتنے چاہنے والے ہیں رحیم شاہ کو، اور رحیم شاہ کے صرف چاہنے والے کراچی میں یا پاکستان میں نہ، صرف دبئی تک بھی نہیں ہے یا یو ای تک بھی نہیں ہے، لیکن وہ ان کے چاہنے والے پوری دنیا میں، اور ان کے ہر زبان کو جو ہے، ہر زبان کے موسیقی کو، گانے کو لوگ پسند کرتے ہیں۔ ایون انڈیا میں بہت ان کی پاپولرٹی ہے، جبکہ ان کا ہی گایا ہوا گانا جو تھا وہ انڈیا میں پہلا ابھی ریسنٹلی میں اس نے نام بھی لکھا تھا کہ رحیم شاہ کو ٹریبیوٹ دیا تھا، ٹریبیوٹ کیا انہوں نے، تو جو نا بڑا فیمس سنگر ہے انڈیا کا۔ بالکل، تو رحیم شاہ جو ہے وہ لیجنڈ ہے، اور باقی گلدستہ بلتستان بھی شامل ہے اس میں، دیکھیں نا، سندھ سے اسٹارٹ ہوتا ہے، ساحلوں سے اسٹارٹ ہوتا ہے، جی جی، تو ہمارا تو کشمیر تک جاتا ہے۔ تو پاکستان کی تو خوبصورتی ہے، ایک جگہ سمندر بھی ہے تو دوسری جگہ جو ہے پہاڑ، سرسبز پہاڑ ہیں، تو سندھ بھی ہے، پنجاب بھی ہے، جی بلوچستان بھی ہے، پھر ہمارا پشتون
پشاور ہے, پشتو قیصریان کا افغانستان کا بڑا یہاں پہ تقریباً 2,25,000 افغانی موجود ہیں بھائی ہمارے, بالکل وہ بھی آئیں گے قیصریان کے لیے بالکل. تو ہمارا جو گلدستہ ہے وہ پورا سجا ہوا ہے انشاءاللہ. اب 10 تاریخ کو سب کا انتظار ہے, لوگ آئیں گے انشاءاللہ, اور پھر ہم اپنی حب الوطنی یو ای کے ساتھ وہ ہمیں دکھانا ہے انشاءاللہ, جو ہمارے دلوں میں ہے اس کو ہم نے اپنے خلوص کے ساتھ پیش کرنا ہے. جی تھینک یو نظام صاحب. ڈاکٹر محمد عاصم صاحب ستاسو نه به پوښتنه کوم زما ذهن کې یو کوېسچن دا کېږي او هغه څنګه پروګرام شروع کې مې وي جی او چونکې دا کوېسچن ما نه وکړ زموږ زیات پښتانه فارمیسي ته لاړ شو دوايي رالو لکه نه د هغې چاته ټیسټ کوو نه ګورو چاته ډاکټر له لاړ شو او وایي چې یاره دا بار ملک دی او خرچه ډېره ده پیسې بچت کوو. خدای مکړي بیا دې ځای ته خبره لاړه شي چې موږ چې کله ډېر بیمار شو چې کومې موږ بچت کړي ټولې په یو ځای لاړې شي. لږ دا دغه وکړئ چې یاره تاسو خو شارجه کې هسپتال کې تاسو ته مریضان ډېر راځي, دې کې به زموږ پښتانه وروڼه هم راځي, نو په دې حق لږ رڼا واچوئ. جی تاسو څنګه په انټرو کې ویل دي اوس بیا هم ووایي چې مطلب موږ پښتنو دا ډېر یو عجیبه شانته مینټیلیټي ده. اوم دغه فارمیسي نه ځو او هلته کې انجکشن وکړو دا وکړو. یو بل یو زمونږ د پښتنو یو مسکنسپشن چې دی د انشورنس باره کې دی چې دوی وایي چې دا حرام دی, نو هغې کې الوی سر به زه دا وایم دا به زه لږ شانته کې کوریلیټ کړم لکه دا زمونږ روجا اختر چې لکه دا زمونږ په اسلام کې دی چې کله مطلب اختر میاشت یو کس وویني خو چې حکومت وخت اعلان نه کړی نو دوی به اختر نه کوي او روجه نیسي. نو سیم به زه دا وایم چې دلته کې مونږ په دې ملک کې اوسېږو او گورنمنٹ دا پالیسی ده چې تاسو به انشورنس منډیټري دی ستاسو لپاره. ایون موږ ته پیشنټس راشي چې هغه لکه ډېر زیات کریټیکل النس کې او لکه هغو ته ډېر زیات څه پکار انټرونشن, نو هغو انشورنس نه وي هغو پی نه شي کولی, نو هغو دپاره دا پکار دي چې خپل د لایف سیوینګ دپاره چې دلته کې دې کې بیا څه حرام نشته ځکه دا د حکومت پالیسی ده. بل خبره پکې دا ده چې راشي اکثر که سټارټ کې هغو څه انویسټیګیشن څه وکړي نو بیا وایي چې خدای پاک غفور رحیم دی, خیر دی موږ به لاړ شو پاکستان ته. نو ملټیپل ټایمز داسې شی دي چې مطلب هغه ایرپورټ ته لاړ شي نو هلته کې ورته یا حالت یې داسې خراب شي چې د ایرپورټ نه ورته هغه هغه ټیکټ یې مغستی هغه ورته وایي چې فټ ټو فلای نه ورکوي ځکه هلته کې هغه ایرپورټ کې هغه بیا ګوري نو هغه واپس راشي موږ ته بیا په داسې کنډیشن کې چې کله مطلب د هغه ژوند چې دی هغه هم دغه شي. او بل به زه تاسو ته ایډیشنلي په دې کې دا خبره وکړم زه خو چې کوم هاسپټل کې یم دا خو مین غټ هاسپټل دی لکه موږ زه چې سټارټ کې رالم نو ما ته هغه وایي چې نیشنلټي وایز هم موږ پیشنټس ګورو لکه زموږ پښتانه چې راځي سپیشلی پاکستان والا پاکستان کې پښتانه دغه شان افغانستان والا نو دو چې دي دو چې کله هم هسپتال ته راځي نو د دو مونږه ایچ اینډ ایوری انویسټیګیشن کوو ځکه دو هسپتال ته هسې نه راځي دو چې کله هم راځي نو خامخه صحیح لکه دو راشي هارټ اټیک ورته یون شی وایي زما په معدې من درد دی چې مونږ ورته په ټرای ژوندي ای سی جي وکړو نو پای کې هارټ اټیک وي نو دو خو یو مطلب اګنور کوي خپل هر څه بل دو کې دا مطلب هغه لیول والا دغه نشته اویرنس چې یار پکار دی نو زما ټولو کتونکو ته چې څوک هم دا ټایم ما ګوري نو چې صحت یي نو دو به څه وکړي څه پیسې به وګټي فیملی به سپورټ کړي او چې صحت نه وي نو لکه څنګه چې تاسو سټارټ کې وي چې دو دا بچت کوي نو چې بیا الټیمیټلی هغه ته په یو ځای باندې نو خپل د صحت خیال ډېر ساتل پکار دي او د انشورنس تاسو ډېره ښه خبره وکړه چې دا دلته ضروري دی جی منډیټ دی او مطلب هغه ګورنمنټ لازم کړي او بل چې پکې شک کوم چې ګورنمنټ ورکوي خو زما راغی دی جی او ایډیشنل به پکې زه دا وایم چې لکه انشورنس چې دی هغه په 1200 درهم کې کېږي نو په هغې باندې فل ایئر مطلب ستا علاج پې کېږي ستا کنسلټیشن پې کېږي انویسټیګیشن هر څه او کله چې مطلب اکیوټ کیسز کې راشي نو په هغه ټایم باندې چې دو کوم انویسټیګیشن یا څه کوي نو په هغې باندې د انشورنس ډبل خرچه راځي بیا نو هم ترې صحت هغه دغه نقصان وشي او هم ترې پیسې بیا دغه شي زیاتې ولګي خرچ شي دي نو بهرحال پکار دا چې صحت وینو سړی بیا مزدوري هم کولی شي او چې څه بزنس هم کولی شي نو اول د خپل صحت خیال ساتل پکار دي وروسته نور کارونه دي ایگزیکټلی جی نو شهاب صاحب اوس به داسې دغه وکړو چې تاسو د پروګرام کې مطلب دا کم هال چې دی ما اورېدلی چې ډېر وی آی پي هال دی او زه هم ډېر مزدار دی او دې کې کمیونټي ایکسپیکټډ چې دي ستاسو خیال څوک خلک په ډېر دا کې راتلو والا حال خو د آرم فورسز کلب دی او پراپر تھیټر دی څنګه چې تاسو تصویر کې وښولو ماشاءالله ښه ځای دی او
دیکھے مونږ خو ټارګټ کړی څوک نه دي اوورال پاکستانیز جی خو چې اوس پرې مو زمونږ کم کنټیکټ دي دی کې به فیملیز هم دي دی کې بزنس مین هم دی دی کې ډاکټرز هم دي انجینیرز هم دي د ایمبیسی خلک به هم وي لکه ټرولی میکسچر اف پاکستانی کمیونټي دی جی جی بالکل مونږ کوشش دا کوو چې هر سړی پکې او بیا هغې کې که انډین زمونږ ملګري دي هغه راځي یا افغان لکه دا داسې شو ده چې هغې کې مونږ هر چاته د یو ای کراس کلچر کمیونټي ده خو د دې لیډینګ یا برانډینګ د پاکستان طرف نه دی باقي چې کم نیشنلټي راځي وی آر ویلکمینګ دیم خو لکه پاکستان کې مونږ یو سپیسیفک مونږ دا غواړو چې بیچلر هم راشي مونږ دا غواړو چې کم زمونږ پښتانه غرونه چې هغه په دیرو کې وخت تېروي او په کیمپونو کې دي هغې ته هم مونږ یو وایي چې د خپل سنګرانو سره هغه مخامخ شي او انجوایمنټ وکړي هغې سره د پاره هم دا شو د فیملیز دپاره ځان لا سپریټ پورشن دی نو هغې هم راتلی شي نو هر قسم پاکستانی په دې کې حصه فیملی دپاره کې سپریټ او چې مونږ کړی دی یو سایډ فیملی یو سایډ بیچلرز نو هغه سیټینګ ارینجمنټ به داسې انشاءالله ښه د ټیکټ چې دی هغه ریزنیبل دی ما ته تاسو پرایز مخ اس راته ووایه چې عام سړی زموږ شان غریبانان یې اخیستلی شي او جی ما کوشش دغه کړی دی چې هغې کې چې کوم مارکیټ کې لوویسټ ټیکټ یې ما د هغې نه خپل هایست شروع کړی بیا لاندې تللی او سپیسیفیکلی ما لږ سروې هم وکړله چې کوم زمونږ بیچلر کمیونټي ده پښتنو چې کوم لیبر کلاس دی یا کوم خلک 1000-2000 تنخواه اخلي هغې دپاره مونږ ډېر ریزنیبل کو چې کوم ټیکټ و هغه مې هم کم کو دې دپاره چې هغې هم دا حق دی چې دا شو وګوري او ما په خیال په دې وخت کې لکه زه مصطفی کې ما لږ سروې هم وکړه نو هغې په وجه هغه چې کوم لوور و هغه مې نور بیچلرز دپاره صرف فیملیز دپاره نه هغه مې نور هم لوور کو چې صرف بیچلر چې څوک راځي هغې له په دې ریټ ورکوي خو ریزنیبل دی او مارکیټ کې په دې ریټ باندې ټیکټ نارملی په دومره غټه لیول چې کم کانسرټ کېږي هغې کې نه ملاویږي جی نظامی صاحب شہاب صاحب نے بات کی ایک تو یہ کہ ٹکٹ ریزنیبل ہیں تاکہ عام لوگ بھی آ سکتے دبئی یہ ہے کہ یہاں شارجہ بھی قریب ہے اجمان بھی ہیں مجھے امید ہے کہ راس الخیمہ فجیرہ سے بھی لوگ آئیں گے انشاءاللہ تو آپ نے بھی ریزنیبل ٹکٹ تاکہ لوگ آئے وہ شو انجوائے کر لیں بالکل جی اصل مقصد تو یہ ہے کہ لوگ آئیں اور اس کو انجوائے کریں شو کو اور جو ٹکٹ ہے ہمارے وہ 150 سے سٹارٹ ہے جو ہائیسٹ ہے 150 ہے پھر ہائیسٹ 150 ہے کچھ بھی نہیں ہے پھر 100 ہے 75 اینڈ 50 آپ کو پتہ ہے کہ وہ لوگوں کو سب سے مین چیز ہوتی ہے کہ انٹرٹینمنٹ اور ایسے موقع پہ لوگوں کے ساتھ جوائن کرنا لوگوں کو آنا لوگوں کا یہ امپورٹنٹ ہے جی جی بالکل اور پرائس آپ کو پتا ہے تھوڑا سا ٹکٹ کا بس رکھنا پڑتا ہے تو اس لیے وہ ضروری ہے جگہ اچھی ہے لیکن جگہ آرٹسٹ جو ہے وہ کلاس کے ہیں بالکل جی بہت اور چارے صوبوں کی نمائندگی بھی کرتے ہیں وہ لوگ تو مجھے امید ہے کہ لوگ آئیں گے انشاءاللہ تعالی اور 50-75 کچھ بھی نہیں ہے لوگ آئیں گے انشاءاللہ شو انجوائے کریں گے تو چلتے ایک بریک وخت شوی دی مینوالو د بریک یو د میلزو موږ سره اوسئ ډېر زر پوښتنه کول غواړئ د پروګرام سره حوالې سره یا ډاکټر صاحب هم سره ناست دی نو موږ ته کال وکړئ سکرین باندې زموږ لین لاین نمبر را روان دی په هغې هم کال کولی شئ په وټساپ باندې هم کال کولی شئ او پروګرام کې تاسو د ټلیفون په لیکه ګډون کولی شئ ډاکټر صاحب دا راته ووایه چې تاسو خو زیات لکه ډیوټي ایمرجنسي کې کوئ او تاسو په خپل ژوند پښتانه اله ځي چې ډېر حد ته ورسي نو اله هسپتال ته ځي په اله اسانه نه ځي نو زیات تاسو ته کم مریضان راځي مونږ ته جی دې کې زیات مریضان راځي چې هغو مطلب سټارټ کې خو زمونږ هغه په دې باندې ډېر باعث شو چې اګنور کوو مونږ خپل هغه کنډیشن خو دې کې دا یي چې دې باره اکثر چاته فالج وشي نو د دې باره کې زمونږ به زه یم چې ایون پاکستان کې هم دا چاته ډېره پته نه وي خو دلته کې مونږ ډېر زیات هغه کم پروټوکولز چې دي هغه مونږ فالو کوو نو چاته هم جسم کې کمزوري راشي د یو طرف راشي خوله کږوالی راشي مونږ چې کله خبرې کوو په دې خبرو کې هغه مونږ ورته سلرینګ آف سپیچ ویو لکه هغه خبرې چې دي ګډې وډې کېږي یا لکه هغه ډساورینټیشن راشي چې خلکو ته مطلب لږ ونته کې هغه ګډې وډې چې ورته وایي ګډې وډې وایي نو دغه دوران کې بیا دا د فالج علامات دي
جسم چې دی کې کمی سترګې نه بندېدل، خوله کږېدل او خبرې چې دی کې لږ کې هغه ګډې وډې کېدل. نو د فالج 2 قسمونه دي. یو دا یي چې دماغو ته وینه بند شي او بل یې هغه دماغو ته وینه مطلب لاړه شي او په دماغو من وینه راشي. نو کله چې موږ ته مریض راشي په 4.5 غنټو کې نو موږ ډایرکټلی کوډ سټروک اکټیویټ کو خپل هسپتال کې او ودین منټس مونږه مریض سټي سکین ته ورسو. ریډیالوجست الریډي مطلب سنټرلایز سپیکر باندې مونږه اناونسمنت کو ریډیالوجست دی نو هغه ډایرکټ سی ټی من کمنټو کې چې د دماغو ته وینه تل دا یا ورته بند شي دا که اف ان کیس د وینه چې دا هغه دماغو ته بند شي نو د موږ ډایرکټ راو خپل ریډ زون ته او هغه ته مونږه انجکشن وکړو چې دا هغه وینه چې دا هغه په جسم کې او دماغو ته چې دا هغه واپس بحال شي. نو که چاته هم دا علامات راځي دلته کې سپیشلی پاکستان کې هم زر د ډاکټر ته ځي خو که دلته کې راځي نو جسم کې کمزوري راشي یا مطلب خوله کږېده راشي نو ډایرکټ د هسپتال ته راځي خو چې څومره مینیمم ټایم کې راځي. وینډو پیریډ کې چې کله راشي نو هغه انجکشن ورته کیږي او که وینډو پیریډ کې نه نو بس بیا ایز یوزول چې کوم پروتوکول یې هغه یا د دې نه علاوه چې مطلب سینه کې درد راشي نو خلک وایي چې زما په معده من درد دی. نو لکه اکثر خلکو د شوګري بلډ پریشر یا په خاندان کې د زړه بیماریانې رواني نو دا چې دي دا ډېر زیات یو امپورټنټ ریسک فیکټرز دي د لپاره. نو که چاته دغه یي او په معده یا سینه کې درد راشي ځکه د شوګر مرضي چې نو د هغه علامات شي هغه ټیپیکل نه وي هغه ډېر اټیپیکل پریزنټیشن کې راځي. مطلب که چاته په سینه کې درد راځي او هغه غز لاس طرف ته ځي خو که د شوګر مریضي کېدای شي هغه ته خېټه کې لپاسه درد کېږي نو دا پریزنټیشن چې دی د دو بالکل ایگزیکټلی د ټولو یو شان کې نه. نو خپل صحت باندې توجه پکار ده او امیډیټلی چې کله هم څه مسله ورته راشي نو مین هاسپټل ته تلل پکار دی. نو سره کال دی په انتظار دی کال کړی دی جی. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جی حنیف خبرې کوم. حنیف کوم ځای نه تاسو کال کړی دی جی؟ زه کال وکړی دی بنګول بیف پلاو ریسټورانټ. بنګول ریسټورانټ نه ماشاءالله. نو ته به حنیف دا پلاو په موږ باندې بنو پلاو کله خورای؟ حنیف به پلاو چې تاسو کله خورئ تاسو باندې بنو پلاو موږ سره خو پیسې نه موږ خو مسکین خلک موږ خو فری خورو. تاسو نه څوک پیسې وایي. حنیف خیر تاسو ټیک ټاک او بالکل الله پاک ماشاءالله ستاسو پلاو خدا را چې کم ځای ته ځینو که شارجې ته ځینو ستا د پلاو ذکر دی که راسلحمې ته ځیم او ما اسلام آباد کې د بنو پلاو وخوړ یو نوی رسټورانټ کولا شي نو ما ته پته چې دا ځکه د خلک د دې صفت کوي د ابودابي. نو حنیف صاحب زموږ سره شهاب الدین شهاب صاحب ناست دی دی تاسو ته پته ابودابي کې یو شو تابع کړې ده او بل زموږ سره حسان نظامی صاحب ناست دی دی په دوبۍ کې د شو تابع کړې ده او یو زموږ سره ډاکټر صاحب ناست دی خو موږ عام زموږ د پښتنو دپاره راوستی چې هغوی ته معلومات دا کړي. نو څه خبره کو اول راته دا ووایه چې کوم شهاب الدین شهاب صاحب دا میوزیکل شو او هغې کې یوې ګورمنټ ته یو ډاکومنټ هم په تحفې په طور ورکوي او یو سندره خصوصي د یوې نیشنل ډے دپاره تیار شوې ده. رحیم شاه ډېر وخت بعد راځي نو په دې څه خبره کوئ؟ بس خو دا د شهاب الدین شهاب صاحب ډېر ګریټ افرټ دی ماشاءالله او د یو ای او د پاکستان نږدې کولو یو غټ ماشاءالله کوشش دی او د یو ای چې کوم او د پاکستان په منځ کې کوم ریلیشنشپ دی دغه باندې د غانا تیار کړی ده او ماشاءالله دا ډېر زیات خپل امپیکټ واچوي. یو شکریا هم دی او یو د ملګرتیا یو مطلب یو شکل هم دی او ډېر ښه دی ماشاءالله افرټ دی او موږ د ډېر شکرګزار یو د میز بای منیجمنټ او د شهاب الدین شهاب صاحب چې دا دې وخت کې د الله پاک مطلب د توفیق ورکړي چې د زبردست پروګرام لري کړی دی چې د موږ د پاکستان د اورسیز پاکستانیز دپاره او د یو ای حکومت د نزدېکت یوه ډېر زبردست افرټ یې کړی دی. موږ ډېر زیات زړه د ګهرایي نه دوی ته مطلب مبارکباد هم ورکوو د کوشش موږ اپریشیټ کوو او انشاءالله موږ د سپانسر کولو کوشش به هم کوو. د موږ د مین سپانسر یو د دوی دا شو دې قسم څه څوک هم د پاکستان او د یو ای د فرینډشپ دپاره کوشش کوي موږ به انشاءالله کوشش کوو چې څومره موږ سپانسر کوی. تاسو ته ما ویل د انکساري عاجزي نه کسر نفسي نه کار دی د زموږ مین سپانسرانو کې اول سړی چې ما ته سپانسرشپ کنفرمیشن راکړی و زنده‌باد په یو ورځ کې هغوی چې بس ته د قوم دپاره کار کې مونږ کنفرم یو. نو دا بس حنیف بھائی دا خو ډېره ښه خبره ځکه چې یو ای زموږ کور دی یو ای زموږ کور دی دلته موږ محنت مزدوري کوو نو د دی خوشحالي چې دا هغه به په شریکه مانځو.
زمون سرا حسان نظامی صاحب اور یہ شہاب صاحب کے پارٹنر ہیں دبئی میں پاکستان ایسوسیشن ایک زبردست ہال ہے پاکستان آڈیٹوریم. تو سیم شو جس طرح ابوظہبی میں اسی طرح دبئی میں اس کا جو ارینجمنٹ ہے یہ سارے انتظامات وہ حسان نظامی صاحب نے کی ہے. تو حسان نظامی صاحب نے یہاں دبئی شارجہ عجمان اور راس الخیمہ فجیرہ یہ جو ناردرن ایمریٹس ہے اس کو ٹارگٹ کیا ہے تاکہ ان لوگوں کو بھی انٹرٹینمنٹ ملے اور یہ لوگ بھی پاکستان اور یو اے کی دوستی جو ہے وہ سیلیبریٹ کر دے. تو کیا کہنا چاہتے حسان نظامی صاحب جو وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں؟ کوئی بھی اس طرح ایفرٹ کرتے پاکستان اور یو اے کو مطلب نزدیک کرنے کے لیے ہم اس کو اپریشیٹ کرتے. حسن نیازی صاحب کو ہم دل کے گہرائیوں سے شکریہ بھی ادا کرتے اور سلام پیش کرتے ہیں اس طرح ایفرٹ کرنے جی جی ان کو خوش رکھے آباد رکھے. انشاءاللہ ہماری طرف سے جو ہوگا ہم سپورٹ کریں گے انشاءاللہ. چلو کسی یہ سارے پروگرام ختم ہو جائے تو حسان نظامی صاحب اور میں اور شہاب صاحب آئیں گے مصفہ آپ کے ریسٹورنٹ مصفہ میں ہے نا اور وہاں پہ انشاءاللہ جو بنو پلاو ہے وہ کھائیں گے انشاءاللہ. آپ لوگ میری طرف سے انوائٹ ہو کسی بھی ٹائم آ سکتے. حریف صاحب ڈیرہ مننه انشاءاللہ کا ژوند او شهاب صاحب دا چې کوم ځای کې دا کړی ډېر ښه ځای دی نو هلته به زموږ ستاسو انشاءاللہ ملاقات کیږي په 9 دسمبر انشاءاللہ. ٹھیک اوکے تھینک یو. ډېره مننه تشکر. آپ کو پتہ ډېره مننه کس کو کہتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. تو آپ کا بھی بہت بہت شکریہ تھا کہ آپ نے یہ جو شارجہ دبئی عجمان اور بالکل انشاءاللہ تعالی بڑے لوگ تو بڑے جگہوں پہ کرتے ہیں. شکریہ اس لیے مزدوروں کے لیے تو آپ نے کیا. شکریہ اس لیے بنتا ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو آپ نے مجھے مشورہ دیا تھا کہ اگر آپ نے دبئی میں کرنے تو نہ کریں اور میں ایگری ہو گیا تھا کہ دبئی کا چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ دونوں شو مشکل ہو جائے گا ایک کی ٹیم کے لیے. جی جی. تو ماشاءاللہ انہوں نے ہمت کی اور میدان میں آئے بغیر یہ سوچے کہ نظامی صاحب میں نے اس لیے منع کیا تھا کہ ایک بندے کے لیے مشکل ہو جائے گا. صاحب جیسا بندہ نہیں ملا تھا تو میں نے منع کیا تھا. جب بندہ ملا تو میں نے بولا اوکے ڈن. نہیں تو وہی ہے نا جب میں نے آپ سے کہا کہ انہوں نے نام میں نے بولا نام ہی کافی ہے یہ برانڈ تو وہ ہے بالکل صحیح بات ہے. شروع میں ان کے پاس بندہ نہیں تھا پلانا وہ میں نے بولا نہیں کرنا آپ پھنس جائیں گے کیونکہ میرے جو مینٹور ہیں اس فیلڈ میں وہ ہمیشہ یہی رہتے ہیں بھائی کی طرح. میرے بڑے بھائی ہیں مشورہ لیتے ہیں ان سے. لیکن وہ جو پیپر رکھنے کا انداز وہ میں نے نہیں سکھایا. تو ڈاکٹر صاحب دارا تو ایسے دا دوانو علاج دا خو ډیر خی کنه خو ایکسرسائز مو خی غرمو ته ناستم خی اور دا سے لکه نظامی صاحب جو شہاب صاحب نے ارینجمنٹ کیا اس طرح کے پروگرام جو ہے یہ بھی انجوائے کرنا کیونکہ یہ بھی صحت کے لیے میرے خیال میں بہتر ہے. کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ اردو کی جواب رقم اردو میں تاکہ حسان نظامی صاحب کو پتہ چلے ہو سکے یہ کہہ دے کہ چلو ڈاکٹر صاحب نے اچھی بات کی ان کو ایک ٹکٹ فری میں دے دیتے. تھینک یو. اصل میں بات یہ ہے کہ پرسنلی میں خود بھی جب اسٹوڈنٹ لائف میں تھا تو بہت زیادہ ان چیزوں میں کو کریکولر میں ایکٹیو تھا اور میری ایک اپنی مینٹلٹی ہے کہ جو چیزیں ہم ان پروگراموں میں سیکھتے ہیں وہ ہمیں کتابوں میں نہیں ملتی اور وہ ہم باہر نہیں سیکھ سکتے. بالکل. دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم مینٹلی فریش رہیں گے تو جو ہمارا سب کچھ ہے جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے یہ سب کچھ برین سے ریلیٹڈ ہے. ہمارے جو ہارمون لیول ہے اگر وہ نارمل رہیں گے تو ہماری پروڈکٹیوٹی اتنی ہی بڑی رہے گی. لائک اگر ہم فریش ہے ہم تو ہم اسی طریقے سے ڈیلیور کریں گے اگر ہماری کوئی جاب ہے. تو اسی حوالے سے میں بتاؤں گا کہ ان کا جو شو انہوں نے ارینج کیا ہے بہت اچھا کام کیا ہے اور سارے لوگوں کو ان میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے آنا چاہیے ضرور. کیونکہ اگر یہ ابھی حسان نظامی صاحب نے کہا کہ 50 اور 75 جی جی تو اپنے صحت یہ آپ نے کہا کہ صحت کے لیے بہتر کہ وہاں 1.5-2 گھنٹے پروگرام انجوائے کر لیں تو وہ بہتر صحت کے لیے بھی تاکہ بندہ فریش ہو کام کے لیے بھی. اور اس مطلب یہاں پہ ہم 2 سال محنت کر کے 2 مہینے کے جس طرح شہاب صاحب نے کہا 2 مہینے کے لیے جاتے ہیں تو کبھی کبھی اس طرح کے پروگرام جو ہے وہ بھی انجوائے کرنا ضروری ہے. تو میرے خیال میں جتنے بھی ہمارے پاکستانی ہیں یہاں اب ان سب کو آنا ہے. ایک تو یہ کہ ان کو پاکستان آڈیٹوریم کا بھی پتہ چلے گا وہاں پہ ایک ہاسپٹل ہے جو فری علاج کرتے ہیں تو ان کا بھی پتہ چلے گا.
یہ نہیں ہو کہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں وہ ہمارے سارے مریض تو وہاں چلے جائیں گے. نہیں وہ ڈاکٹر صاحب نہیں ڈاکٹر صاحب کو والنٹیئر کرنا چاہیے تو وہاں وہ بھی دیکھ لیں گے لوگ. لیکن شو جو ہے بڑا زبردست ہے, آپ لوگ انجوائے کریں گے. جو علین, ابودھابی, غیاسی, اس ایریاز کے لوگ ہیں وہ ابودھابی 9 دسمبر کو وہ ضروری انہوں نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے. اور جو اس ایریا کے شارجہ, دبئی, عجمان, راس الحمہ, فجیرہ, القوین وہ آئیں گے انشاءاللہ دبئی. کلوے ما پروگرام د میڈل ایسٹ میلمانه روان دي د خیبر میډل ایسٹ ټلویزیون دبئی سټوډیو نه تاسو ګورئ پروگرام. نننې پروگرام کې زمونږ مرستیالو الرهب موبایل سنټر, الرهب موبایل ټریډینګ چې کوم شارجہ رولا مال یو مشهور بلډینګ دی شارجہ کې, رولا مال کې زیات د موبایلو دکانونه دي. رولا مال کې په فرست فلور باندې الرهب موبایل سنټر دی او د دکان نمبر دی 139 یعنی 139 او دا مالکان هم پښتانه دي. په دې کې چې کم سیلزمنان دي هم پښتانه دي او بیا کم د ریپیرنګ دپاره چې کم د دې سره ټیکنیشینز دي هغه هم دواړه پښتانه دي. نو الرهب موبایل ټریډینګ رولا مال دا فرست فلور رولا مال بلډینګ دی. نو تاسو هلته تللی شئ. موبایل که نوی تاسو اخلی نو د هغوی ریټ هم کم دی. که سیکنډ هینډ موبایل اخلی نو د مارکیټ د ریټ نه کم درکوي. موبایل اکسیسریز تاسو اخلی د هغې ریټ هم ډېر زیات کم دی. نو ضرور لاړ شئ الرهب موبایل ټریډینګ رولا مال شارجہ او فرست فلور باندې 139 د هغوی دکان نمبر دی. ها زمونږ رابطه کیږي که نه کتن کو منگ با کوشش کو کر رحیم شاہ میرے خیال میں وہ نہیں ہے پاکستان میں, کہاں پر ہیں اس وقت؟ ڈنمارک میں. اگر ان سے رابطہ ہوا تو انشاءاللہ رحیم شاہ صاحب جو ان کی بھی ہم رائے لیں گے دونوں شوز کے حوالے سے. اور اس کے علاوہ چونکہ ٹائم ہمارے پاس جو ہے بہت کم رہ گیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب تاسو آخر کې ډاکټرانو ته یا چې کم دا کم ینګسټرز دي هغوی ته نوي راتلو والي دی ته ځکه یو ورځ دوه وشوه ټیسټ کې بیا ډېر پکې پاس هم شو ډېر پکې فیل هم شو که نه خو دې سره صحیح وکړو نو څه به میسیج ورکوئ؟ جی ډاکټر ته خو زما دا میسیج دی ځکه زما نه ډېر خلک اوس زه چې راغلی یم نو زه خپل د بیچ اولنی کس وم چې زه رالم دلته کې نو ډېر کنټیکټ کوي. زه به د هغو دپاره شارټ دا ووایم چې دلته کې که راځي نو ایز ا سپیشلیسټ راشي نو بهتر خبره ده خو صرف جاب دپاره دې نه راځي که د هغو دا پلین یي چې یو زه به مخې ته ځم د دې ځای نه او زه به خپل فردر ایجوکیشن کنټینیو کوم نو ټیک د دا ځای د یو ایز ا ریلی سټیشن یوز کي. خو که راځي او صرف دلته کي نو دلته کې ټیک د هغه چمک دمک دا شته خو ایټ د اینډ د چې کوم ځای منې راغلی نو هلته کې به پاتې شي مخې ته مطلب هغه پروګریشن نشته د کیریر نو بهتره دا ده چې یا خو راشي دلته کې دې ځای نه مخې ته لاړ شي بیا دلته کې راشي ایز ا سپیشلیسټ. زه به ټولو ته دا وایم چې ایز ا سپیشلیسټ راشي اول لاړ شئ اسپیشلائزیشن وکړئ بیا راشئ. ایگزیکٹلی جی جی. تو شہاب صاحب کیا میسیج اسپیشلی یہ نہیں کہ صرف اپنی ایریاز کو ہو سکتا ہے کہ شارجہ سے بھی لوگ وہاں آ جائے تو کیا آپ نے یہ 9 دسمبر والا جو شو ہے میوزیکل شو جس میں رحیم شاہ نازیہ امین محمد نازیہ امین کے حوالے سے میں کیونکہ ہمارے پروگراموں میں یہ آتی ہے ہمارے شوز میں بھی K2 اور خیبر کے شوز میں نظامی صاحب اس نے تقریباً 32 زبانوں میں گانے گائے ہیں. بی بی شیرین گانا جو ہے وہ اتنا بہترین کوئی اور گانا آپ دے دیں اور میرے خیال میں اسی شو میں رحیم شاہ کے ساتھ ڈویٹ گانا بھی ہے وہ بھی پشتو کا ہے. تو وہ بھی ہے رحیم شاہ نازیہ امین اور راشد اقبال جو گلگت بلتستان سے ہیں اور سومیہ خان جی سومیہ خان میڈم نور جہان اور عابدہ پروین کو بہت اچھا گاتے ہیں. زمنګ سره دا وخت کې چې کوم زمنګ د ابودابي د شو او د دبئی د شو چې کوم سٹار دی او رحیم شاه هغه زموږ سره په لاین دی. رحیم شاه صاحب پروګرام کې تاسو ته هرکلی ویم ما زموږ سره شهاب الدین شهاب صاحب ناست دی حسان نظامی صاحب ناست دی او یو زموږ سره ډاکټر محمد عاصم صاحب ناست دی. تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. او زمانہ سلام تاسو ټول میلمنو د پاره کم چې ناس دي بس و ټول ته وعلیکم السلام مو وی چرته ناس کم ځای کې مزه کوي په کم ملک دا وخت کې وای ملکونه ټول د الله دي. او دې ټیم بنا مې ډنمارک کې ناس یم. ها ډنمارک کې نو تاسو
تاسو سره دې ټیم چې د پروفیسر شهاب الدین شهاب خامخا وناست نو دا پروفیسر وته ته دا یو سٹار وته تاسو واکړې د پروفیسر صاحب ته غلا نه زه تاسو یو خبرو کوم په ایمان جی جی زما لکه څومره کالو چې لاس ټیم تاسو سره راغلی مو تاسو یاد شو کنه بالکل بالکل یاد دی سره راغلی او نو بیا شهاب بھائی چې دنه په د باندې چې دنه زبردست ډیر کارونه کوم او د سره چې ځکه لکینه مکنه دا په صرف شاعري باره کې خلک پیژني چې په تعالی یقین کې الله دې زما پلارو بخي امين هغه چې ما ته کوم خبرې کوړې کوالي کولې د قران او حديث کنه نو دغه زو پروفیسور ځکه چې د سره زو کوم خبر کوم په معنی د څه خپل جواب راکړي هغه مستند جواب راکړي شاباش شاباش ته پوه شئ د زباره کې خلک خدا ګوري چې لکه د لکه لیک ماډ د سوټډ بوکټ دی لیکن زما زتا ته خبر راو کوم بنې سي چې د انتهائی انټيليجنت او لکه یو بینګ مسلم د جو خبره کومه کنه جی جی لکه ما ته کو تو پروفیسر کې نه کنه چې تاسو چې دا لیبل لګیدلې دا خبره په معنی لګي دا خبره په معنی دي لګي جی جی او زواریان هم چې پروګرامونه هم کوي اجا رمشا صاحب پروګرام تا دا پاره ناسیو رمشا صاحب زمون سره چې کوم دا د دبئی چې کوم ارګنایزر د حسان نظامی صاحب تو یہ آپ کے گھر آئی ہیں کراچی سے ان کا تعلق ہے تو آپ نے بڑی زبردست بات کی لیکن وہ اردو میں تو اب میں سوری پشتو میں چاہتا ہوں کہ حسان نظامی صاحب ہے تو آپ اردو میں اگر بات کر دیں ان کے سمجھ میں بھی آئے کہ یہ میرا جو پارٹنر ہے ابوظہبی کا ان کو بھی نہیں پتہ کہ یہ اتنے بڑے آدمی ہے سب سے پہلے تو میرا دوبارہ سے سلام قبول کریں جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بھائی آپ کو پتا ہے ہم کراچی کی مٹر میں ہیں نا جی میں ابھی یہی بتا رہا تھا میں نے کہا بھائی کراچی سے کراچی کا لڑکا ہے کراچی کا بندہ ہے لیکن یار تھینک یو ویری مچ آپ نے مجھے لڑکا کہا ہے میں تو کہیں پر گزرتا ہوں تو مجھے بوڑھا بھی بولتا کہتے ہیں یار میں بہت چھوٹا تھا جب تمہارا گانا آیا نہیں جی نہیں ہم تو گواہ ہے نا آپ کے تھینک یو ویری مچ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں یہ شاہ بھائی کے حوالے سے اور یہ بنیری صاحب کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے جی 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 بالکل مسلمانوں کو بھی آپ جانتے ہوں گے جی آپ ان کو یہ سوچ کے کبھی ٹریٹ نہ کیجیے گا یہ خدا نخواستہ کوئی آرگنائزر ہیں یا خدا نخواستہ کوئی پروموٹر ہیں یہ جو شو کر رہے ہیں جی ان کو لگاؤ ہے پاکستانی کلچر سے بے شک ثقافت سے ان کو چاہے پاکستان کا بلوچستان ہو چاہے سندھ ہو چاہے پنجاب ہو چاہے کے پی کے خیبر پختونخوا ہو چاہے گلگت بلتستان ہو کوئی بھی کونا پاکستان کا ہو وہ یہ ہمیشہ اس کو اپنا گھر سمجھتے ہیں بے شک اور آپ بلیو کریں گے یہ پروگرام بھی یہ میری وجہ سے کر رہے ہیں جی جی باقی ان کا یہ کام نہیں ہے اچھا بالکل یہ بنیاد رکھ کے مضبوط بلڈنگیں بناتے ہیں شاید یہ کیونکہ کام ابھی شاہ آپ کے پروموٹر انشاءاللہ حسان نظامی صاحب ہوں گے نہیں میرے سب بھائی ہیں آپ جی جی بالکل بالکل رحیم شاہ جو ہیں ہمارے دلوں میں رہتے ہیں رحیم شاہ کے لیے جو ہے نا جب یہ میری بات ہوئی شاہ بھائی سے رحیم شاہ کے بارے میں تو میری خود کی خواہش تھی کہ جس آرٹسٹ کو میں لانا چاہتا ہوں جس کو میں دل سے جو ہے پسند کرتا ہوں میری فیملی وہ رحیم شاہ ہے جی جی تو جزاک اللہ خوش یہ بڑی ہمت کی بات ہے حسان صاحب کی کہ اس نے یہ نہیں سوچا مجھے نقصان ہوگا نفع ہوگا اس نے 20-25 دن میں کہتے میں شو کر لوں گا چاہے کچھ بھی ہو جی جی یہ بھائی آپ کا شاہ بھائی جی جی یہ کراچی کا پانی جو ہے نا کراچی کا پانی کبھی پنجاب سے آتا ہے کبھی سندھ سے آ رہا ہوتا ہے کابل سے آ رہا ہوتا ہے جو 5 دریاؤں کا پانی اصل میں کراچی میں آتا ہے بالکل ہمارے یہاں کراچی میں ہمارے یہاں بہاری بھائی ہوتے ہیں ارے ٹٹو ارے جو کر رہا ٹھیک کر رہا نا کیا یاد دلایا آپ نے تو رحیم شاہ صاحب کا لاسٹ میں کیا کچھ گنگنا کے جو کوئی بھی جو بھی آپ کے تو سارے سانگس ہیں ماشاءاللہ وہ نمبر 1 ہے لیکن کوئی گنگنا کے تاکہ ہمارے یہ جو شہاب صاحب نظامی صاحب اور ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ سن لے میں بالکل گنگناتا ہوں مجھے اٹھ کے تھوڑا اندر جانا پڑے گا جی جی ایک منٹ مجھے یہ نہیں پتا کہ اب مجھے اردو میں سنانا پڑے گا یا اس میں نظامی صاحب نہیں آپ کی تو اردو میں صحیح ہے حسان صاحب اردو میں ٹھیک ہے اچھا اردو میں ابھی جو آپ نے ریلیز کیا وہی گنگنا دیں اچھا ہاں ابھی اردو میں انہوں نے لکھا ہے میں اس کو ایک بول پشتو میں بولتا ہوں ایک اردو میں بولتا ہوں جی جی دمنگی خالد سنا لون سپنا کنا
بل پغاړی زنګیږي تعویذونه کلاو د منګي تم ہو میری محبت تم ہی ہو جینا صنم بن تمہارے دکھے مجھ کو کوئی بھی نہ صنم تم ہی ہو. کیا بات, تھینک یو. زبردست زبردست زبردست. بہت بہت شکریہ رحیم شاہ صاحب, بہت بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا جی. تھینک یو ویری مچ. ٹائم بالکل ختم ہے, اور مختصر اگر کیا میسج کہ یہ جو لوگ ہیں, میں چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور پاکستان ایڈیٹوریم انجوائے کر لیں, کیا میسج میرا یہی ہے کہ یہ ایک ایسا دن ہے کہ جس میں ہمیں اپنی خلوص, اپنی محبت یو ای کے لیے شو کرنی ہے, جو کہ ہمارے دلوں میں ہے, اور ہم اسی خلوص محبت کی وجہ سے یہاں پہ رہتے ہیں. تو ہمیں اپنی دوستی کا اور ہمیں اپنی خلوص کا اظہار کرنا ہے. تو ہمیں پاکستان آڈیٹوریم میں اس شو کو بالکل اٹینڈ کرنا چاہیے. بالکل. تو میری ریکویسٹ ہے سب سے کہ ضرور آئیں اور انجوائے کریں اس پروگرام کو. تھینک یو شاہب صاحب. زویمچ الین دے ابو دھابی دا غیاسی و تاسوائے او مخ کی چکم دغه ویسٹرن ریجن سے کم ٹول سیلا دے غیاسی دے تاریخ سب میسج مختصر کا ٹائم ختم دے. بس جی مختصر میں میسج دا دے چې راځي ټول او مونږ پاکستانی په حیثیت باندې چې د یو ای سره د خپل مینې اظهار وکړو, په یو ځای ګډ شو, خپل کلچر او خپل ثقافت هم ومانځو, ورسره یو ای ته دا میسج ورکړو چې یو ای سره مونږ زمونږ مینه لا زوال ده, او مونږ همیشه به داسې مینه کوو لکه څنګه چې مونږ د کلونو د یو ای سره مینه کوو. ټول راځئ او شرکت وکړئ. ډېره مننه حسام نظامی صاحب, بہت بہت شکریہ آپ آئے, آپ نے ہماری ناظرین کو انفارمیشن دی میڈیکل شو کے حوالے سے. شاہب صاحب ستاسو ډېره مننه, یار صاحب ستاسو ډېره مننه, تاسو راغلئ موږ ته ټایم راکړو زموږ کتونکو ته معلومات. مینهوالو دا د نن ورځې شو پروګرام وخت پای ته رسي, که الله ژوند راکړو نو بله دې ورځ باندې به د نوو معلوماتو سره, او زه به صرف په آخر کې دا ویم چې راشئ د ابودابي چې کوم شو دا ستاسو دپاره ده, او یوی زمونږ کور دی, نو پکار دا چې د دواړو کورونو خوشحالي ده د پاکستان او د متحده عرب امارات. نو ابودابي شو ته هم راشئ, او کم خلک چې شارجه, عجمان, راس الخیمه او ملکین فجیره دبۍ کې دي, نو هغه د دبۍ شو ته راشئ, دا انجوای کوئ, د دې نه خوند ترلاسه کوئ, او د یو ای د پاکستان هغه د دوستي حق چې د هغه به هم ادا شي. پروګرام وخت پای ته رسي, نو انشاءالله که ژوند نو بل دې ورځ باندې به میلاویږو. خپل کوربه سمرت منري ته اجازت ورکړئ. د الله په امان.